خوشحالي کوله. دوی په جامو کې له یو بل سره سیالي کوله. چا د اختر لپاره ډېر څه له بازاره راوړل، چا د اختر لپاره زیاته پرخرچي کوله. دلته خوار غریب په حال باندې څوک نه و خبر. دلته د خوار غریب په حال باندې څوک نه و خبر. د خپلې خېټې ټنګه دلته هر سړي کوله. نه یې جامې نه یې خوشحالي نه یې اختر ولیدو. نه یې جامې نه یې خوشحالي نه یې اختر ولیدو. د اختر ورځ باندې یې خپله مزدوري کوله. د دې وطن د بدبختۍ به درته څه ووایم. د دې